د اسلام ستر سالار زمون خوګ پیغمبر مونږ نیولې دستالار زمون خوګ پیغمبر مونږ نیولې دستالار زمون خوګ پیغمبر مونږ نیولې دستالار ستارا تک سرا رنا شوا بت خانو کی زلزلی شوی د توحید دیوارو خانا د ژوندون خوږی شی بی شوی محترم مسلمانانو تاسو معلومه ده چې دا درس او سبق د ابو داود شروع او دغه کتاب النکاح کی مسائل بینیدل څلور څلیخ ابواب دی زمبر بین شوی دی. نننی سبق او درس زمنگا باب شمیره ده پنځه څلیخ. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبی بعده وعلى آله وصحبه اجمعین، اما بعد، بسم الله الرحمن الرحیم. باب فی وتی سبایا. سبایا جمع ده سبیتون ده هغه قید کړی شو زنانه ته ویل کیږي په جنگ کې. مقصد الباب دا دی چې هغه زنانه د کفارو چې د مسلمانان دغې نه قبضه کی او وینیسي په جنگ کې، نو د مسلمانان دغې سره جمع کولی شي په شرط د دې باندې چې دغه عدت تیر کړلی شي. عدت دغه تیر کړلی شي، عدت دغه یو حیض دی، یو بیماری هغه باندې راغله، بس هغه د مسلمان دپاره حلاله ده. مسلمان دغه سره کوروالی یو ځای والی کولی شي. نو هغه نکاح چې د کافر سره وه، د ده هغه نکاح د کافر سره ختم شوله. مسلمان د فاره دا حلاله ده، او دا ورسره جمع کولی شي او کوروالی ورسره کولی شي بدون نکاح، ځکه دا د هغې وینځه ده. او کله چې ازاده کړه نو بیا به ورسره نکاح کوي، او چې ازاده کړي نه وي به حیثیت د خادمې ساتي، به حیثیت د وینځې ساتي، نو بغیر د نکاح نه د هغه سره جمع کوروالی کوي شي. باب فی وتی سبایا، باب دی په بیان د جمع کولو د هغه قید کړی شو زنانو د کفارو په جنگ کې. او بی قال حدثنا عبید الله بن عمر بن میسره حدثنا یزید بن زریع حدثنا سعید عن قتاده عن صالح ابی الخلیل عن ابی العلقمه الحاشمی عن ابی سعید الخدری عن رسول الله صلی الله علیه وسلم بعث یوم حنین بعثا الى اوطاس. شمیره دا حدیث دا 2155. ابو سعید خدری راوی دا حدیث دا غوی ان رسول الله صلی الله علیه و سلم بعث یوم حنین بعثن الى اوطاس. رسول الله صلی الله علیه و سلم ورز دا غزوی حنین. حنین دا وادی و پمنز دا مکی او طائف کی، دا دی او دا مکی ترمنز لس میلا فاصله وه. په مقاد عدوی حنین نبی صلی الله علیه و سلم یو لخر د مجاهدونو او تاس ته ولیږه. او تاس دا درې مراحل باندې لری واقع دی د مکینا. فلقو عدوهم دا مسلمانان دغه مجاهدین د رسول الله دشمنانو کفارو سره میلاو شو. فقاتلوهم دیو دغه سره جنگ وکړلو، جنگ وکړلو. فظهروا علیهم دا مسلمانان په دې کفارو باندې غالب شو. واصاب لهم سبایا او دی اورسیدل د اغیو اغا زنانو تا اغیقیت لری پقیت کرا وستلی. فکان اوناس من اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم تحرجوا من غشیانهن. او ملګری د رسول الله صلی الله علیه و سلم سکسان چې دی ډډه کول او ځان ساتو د جما او د کوروالی کولو د دی وسره د دی وجنا چې خاوندان د دیو دی من اجل ازواجهن من المشرکین، ځکه چې د دی خاوندان جم دی دی د مشرکینو نه خاوندان لري. او نو چې خاوند لري نو موږ سره څنګه جمع وکړو؟ نو مسلمانانو بعضی مؤمنانو د دې خبرې نه ځان ساتو چې دغې د کفارو ښځې چې مسلمانانو په جنگ کې نیولې وي نو دغې سره یې کوروالی نه کوو، په دې وجه باندې چې د دې خاوندان شته دی. الله تعالی د دې په باره کې دا آیت نازل کو: والمحصنات من النساء الا ما ملکت ایمانکم. مقصد د آیات دا دی چې هغه زنانه چې تاسو یې دغې د کفارو نه اونیسی او تاسو قید کوي نو دا ستاسو وینځي دي، او دغې سره ستاسو جمع کوروالی جایز دی. هکر کو خاوندانې جمدي هم دي. فهن لهم حلال،
دا زنه دي دو پاره حلال دي کله چې عدت دي ختم شي عدت ختم شلو بس دا د رحم صفای وشي او مسلمان لپاره به حلال ده دغه سره جمع قرار کول شي. البته هغه صورت کې چې کله دا حاملې او په ګډه باندې حمل دي د کافر نه دغه زنانه مسلمان وینول رید کرا وصله بیو سر کوروالی نیشی کولی تر اغی پوری چه دی حمل نی زگوالی او دا حمل او ماشومی نی فیدا شوی. و بی قار حدثنا فیلن حدثنا مسکین حدثنا شعبا ترجمه الباب 2015 راوی دی حدیث دی ابو دردر رضی اللہ عنہ ان رسول سلم کانا فی غدوتن او رسول سلم پیو غزواکی فرا امراتن مجحن ویل رسول سلم یو زنانا چې د هغې قریب الحمل وه نزدې وه دې ته چې ماشوم وزږي او حامله وه حامله زنانې ویلدله خو د هغه زمانه د زږولو د ماشوم نزدې وه. فقال ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم لعل صاحبها الم بیا وی دا کیدی شي چې صاحب د دې او مالک د دې د دې سره جمع کوي. صحابه ویل چې نعم. او فقال رسول الله قد حممتم زمر غواړي چې زلعنت ويم لعنت چې داخل چې د دا سره قبر ته زه دسې لعنت ويم دې ته خیری وکم او داسې خیری چې د دا سره قبر ته داخل شي نه تر مرګه فورې. لعنت څه معنی؟ خیری کول د الله د رحمت نه شړل دې ته لعنت وی. کیف یورثه څرنګه دغه له وارث جوړی؟ حال دا دی چې دا حلال نه دی دپاره درنگی ددن خدمت اخلی او دانه دی حلال دد فارم. نو دی حدیث مسله رو تعالی چې حامل زنانه سره چې د کفارونه قید کرا وسریش جماع کرور سره جائز نه دی. و بی قال حدثنا عمرو بن عون اخبرنا شریک عن قیس بن وهب شمره د حدیث دا 2015 راوی د حدیث دا ابو سعید خدری او ورفعه د حدیث ابو سعید خدری مرفوع کړ چې انه قال فی سبای او تاس د اوفرمایل په باره د هغه زنانو د کفارو کې چې مسلمانانو نیولی وي د کفارو نه په جنګ او تاس کې رسول الله فرمایل لا توطئ حامل جماع نشي کېدلی د حاملې زنانه د کافر سره تر دې چې وزه د حملو کې ولا غیر ذات حمل او نه هغه چا سره چې حامله نه وي تر دې پورې تحید حیادت تر دې چې یو بیماری راشي تر یو بیماری راشي. ظاهر د حدیث داده مسأله د حدیث داده د کافر زنانه ده حامله ده مسلمان لپاره حلال نه ده چې دغه سره جمع کوروالی وکړي تر هغې پورې چې د هغې بچۍ نیزګولې او دارنګې غیر حامله زنانه ده ګیډه باندې ماشوم نشته کافر نه ونیولی شوله په جنګ کې نه هغه سره استبرا د رحم ضروري ده چې یو حیز راللې د ام کافی ده. دی حدیث نه یو مسله بله راوت راغ داده چې استحداث د ملکیت دا موجب د استبرا دی یعنی ته د نوی مالک شولی د وینځي نه استبرا او صفائی د رحم دغه ضروري ده تر څو پورې چې دغه د رحم صفائی نوی کړلی شوي نه هغه سره جماع او وتی نشي کېدلی. او په ظاهر دی د حدیث باندې ائمه اربعه څلور واله امامانو قول کړی دی امام ابو حنیفه رحمه الله امام شافعی امام مالک امام احمد ابن حنبل د ټولو په ظاهر د حدیث باندې عمل کړی دی. دا حدیث صحیح لغیره دی ځکه چې سند کې شریک القاضی دی او د اخره کې حافظه ګډوډه شوه معنا د حدیث د نور احادیث نه ثابته ده. و بی قال حدثنا فیلن حدثنا محمد بن سلامه عن محمد بن اسحاق شمره د حدیث دا 2015 روي فع بن ثابت انصاري وي قام فينا خطيبا دا حنش صنعاني رويت نقل كي روي فع بن ثابت انصارينا قال دا حنش وي قام ادرد قام كي الزمير روي فع بن ثابت تراجي دي نا حنش صنعاني رويت نقل كي روي فع بن ثابت انصارينا قال وي حنش قام ادرد فینا پمن کې خطیبن بیان کون کې سو قدرت دروې فعل من ثابت قال وی فرمایل دروې فعل
اما خبردار انی لا اقول لكم زن بیانوم تاسو ته مگر هغه خبر بیانوم چې ما در رسول الله اوریدلې ده. رسول الله فرمایل پورز د حنین پورز د غزوه حنین رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان وکم ملګرو ته قال لا يحل لامرئن اني ده حلال دی اوسې د پاره چې ما نوړې په الله پر ظاهرت ان يسقيا ماءه زرع غيره ندی حلال دی مسلمان د پاره خڑوب کی پو بخلو سران پسل دے غیر یعنی مراد دیدن سے دی اتیان الحبالا شرات تک کھول اگا حاملو زنانو تا جائز ندی کرچ پقید کراو سلیشد کفارانا ولا یحلو امنی دی حلال سرید پارا چی منوڑی پا اللہ فرز دائرت جماو کی دیو من سبی دا اغیز جنی سرا دا اغیز زنان سرا چا غد کافی نراو نیولی شوی دا پا جنگ کی حتا تردی پر استبر اها تردی چیست برا او کی دا اغی پا یو حیث سرا یا پا یو میش سرا سپایی دا رحم دا اغی اکڑلیشی پا حیث را تک سرا یا دا میش تب تیری دلو سرا ولای حلو نیدی حلال سیدی پارا چی منوڑی پالا پر ظاہرت ان یبیع مغنمن چی خرس کی یو شید مالی غنیمتنا حتا یو قسم تردی چی تقسیم اکڑلیشی پا منز غانیمینو کی یعنی قبل تقسیم مجاہد اگر خپل برخه مال غنیمت پچا باندې نشی خرڅولی خدا بیع د معدوم د بیده معدوم جایز نه ده. وبی قال حدثنا سعید منصور حدثنا ابو معاویه شمل حدیث د 2100 یو کم شپته ابن ساق د حدیث نقل کوي قال وی حتا تردی چې استبراد دی وش په یو حی سره زیات کړی دی په دې کې بهیزتین خو علما لیکي چې وحم من ابي معاویه دا وهم دے دا زیادت دا لپس دے بے حضرتین پا دے حدیث کی دا وهم مراغلے دے دا ابو معاوینہ و صحیحون فی حدیث ابی سعید او دا لپس دا بے حضرتین دا صحیح دے پا حدیث دا ابی سعید کی زیادہ زیادت کردے دے لپس ومن کارا آسو چی مانا ری پا اللہ فرز دائرت پا لیا رکب دا باتان سردی دے نکی پیو دا بے باندے دا مال غنیمت دا مسلمانانا حتی تردی پوری چکلے کمزوری کی نبی واپس کی بیت المال تا اگر سوچی مانا روی پا اللہ پر زائرت ندی آغون دیو جامع دا مال دا مسلمانانو دا مال غنیمت دا مسلمان بیر زورتنا تردی چی زڑی کی نبی واپس کی ستا اگر بیت المال تا ابو داود وی الحیض و لیس بی محفوظ دا لپس دا حیضتون پا دی حدیث کی دا محفوظ ندی دا وحم دی دا ابی معاویانا دا دی حدیث مقصد داروت سرلی کول پا مالی غنیمت یا جامع استعمال ول د مال غنیمت جائز دا دو مربی نه استعمال چا غزړه کی هغه خراب کی غزایی کی د بیت المال گاڑے دے مجاهد استعمال ول شي د بیت المال سورلی دا جامع دا مجاهد استعمال ول شي خو زای کی به نه خرابای به ول نه او زړی به نه تغی چې د ټول مسلمانانو پاکی حق دی نه دا نقصان ده جوړیږي. بابن فی جامع النکاح شپک سو لختم باب دے مقصد دا باب سے دے اگر دعاگانی کول پا وقت دا نکاہ کی چکل اسڑی نکاہو کی او دا خبری بی بی سر ملاقات کی نکم دعا با وی کم دعا با وی وابی قال حدثنا عثمان بن شیبا و عبداللہ بن سعید قال حدثنا ابو خالد شمال دا دیس دا 2100 شپیتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا تزوج احدکم کل چی نکاہو کستا سنائی دیو زنانا سرا او اشترا خادمن یا والی خادم او دی وی اللهم یا اللہ انی اسألوکا خیرها و خیرما جبلتها علیه یا اللہ اسألوکا خیرها زغفتل کم تانا دا خیر دا دی خیر دا آسنا چتا پیدا کری دی در پاگی باندی پناہ گوڑم پتا سر دا شر دا دی شر دا آسنا چتا پیدا کری دی پدی کی او کل چی واخلی بعیرن اخ اخی واسط او دی نیسی قف دا اغا اول یقل مثل ذلک او دا الفاظ دی وی فلی اخوز بی ضرورت سنامه او دلیسی اغبرنی حسد قبض اغا او دا دعا دی او کی حدیث ابن ماجام ذکر کرده دی حدیثی حسن دی. و بی قال حدثنا محمد بن عیسی حدثنا جریر المنصور شمیل دا حدیث دا 2000 یوسر یوشپیتا راوی دا حدیث دی عبداللہ ابن عباسا قال داوی قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لو ان احدکم اذا اراد ان یاتی اهله کل چی یو کس اراده وکي چې خپل بیبی تراته وکي دا سره جمع کوي دا سره کورواله کوي وینځه د یاد د خزه ده او بسم الله
شروع کوم په نوم د الله. اللهم جنبنا الشیطان، یا الله وساتی منګه د شیطان نه، وساتی شیطان د هغه سنه رزقتنا چې تراکې مونږ ته. بسم الله دی وی او بے دیغین رستو دا الفاظ استعمال. اللهم جنبنا الشیطان و جنب شیطان ما رزقتنا، یا الله وساتی منگ لرا دا شیطان نا، وساتی منگ لرا او لرک منگ دا شیطان نا، او لرک شیطان دا اغسنا، یا اللہ چی تیرا کے دا ولدنا دا بچونا. ثم قدر بے انداز ذکر لیشی ان یکون بینهما ولدن، پا منزدی کی ولد پا دا وقتی کی نظر نشیر سوالی دیتا شیطان امیشا. کله چې انسان دا دعا وکي نبی رب العالمین کو دل بچی ورکی، نو شیطان تسلط په د باندې نشی راتللی چې دا بیلاری کی او گمراهی کی، دی گمراهی کی او بیلاری. نو یو خوس کندل د شیطان دی چې کله د ادم بچی پیدا کیږي، حدیث کې راځي نو شیطان په دې خېټه کې سکونډی او اواز ورنه وباسي، سوا د مریم او د هغه د زوی نه چې عیسی علیه السلام دی هغه د دینه مستثنا کړلی شوی دی. ولته مراد د ضرر نه دا دی چې دته ضرر نشي رسولی، یعنی دا د گمراه کولی نشي، بیلاری کولی نشي. او اکثر علماو دا معنی اخیستلې ده چې دلته مراد د عصمت او د بچاو نه، بچاو او عصمت د دې د کفر نه، د ارتداد نه، چې دا د دین اسلام نه نشي اړولی. اما باقی معصیتونه دي، ګناولې دي، هغه مراد نه دي. ګناولو کې اخته کوي، غلط کارونه به کولی شي، خو لیکن د اسلام او د دین نه نشي اړولی. کله چې مسلمان په وخت د جمع کې دا دعا وکي، دا حدیث بخاری او مسلم ذکر کړی دی، حدیث صحیح دی. وبه قال حدثنا حناد عن وكيع عن سفيان عن سهيل بن ابي صالح، شمره د حدیث دا 2016. راوی ده حدیث ده ابو قال داوی رسول الله فرمای ملعون من اتا امراته فی دبورها. ملعون من، ملعون ده اغه شخصیت چراته کی خپل زنانه تا پشا طرف داغي کی. ندی حدیث نا دا مسله راو تعالی چې انسان با پلی بیبی تا د شاده طرف نا راتګ نکی، دا حرام دی، د څه دی؟ حرام دی. وبقال حدثنا ابن بشار حدثنا عبد الرحمن، دا بل حدیث دے پدی باب کی شمر دا حدیث دا 2023 درش پتا. محمد ابن منکدیر وی چ سمعت جابر یقول، ما دا جابر زلان و اوریل چا ویلا ان الیهود یقولون، یهود بویلا اذا جمع الرجل اهله فی فرجا من ورائها، چکل یسڑے د خپل بیبی سرا جماع کوروالی وکی فی فرجها په مخ کی طرف دا اغی کی خود شاده طرف نه، لکان ولده احول، د دو ولد بچی اوزگی دا ندا با سترگو کی فرقوی احول دا منا چی سترگو کی بی او پا گارتو دا سترگو کی بی فرقوی. لاللہ تعالی دا آیت نازک نتاکم حرث لکم، ببینی دا فصل دستاسو کرونده دستاسو، فاتو حرثکم راشق پلی کرونده تا انا شئتم، کم طریقه چې ستاسو خوښي اره طریقه باندې راتلی شي، خو محل به یو وي، محل د جماع د کوروالي به یو وي، لیکن کیفیت او هیئت ته بلولی شي، په دې کې هیڅ قسم جرم او ګناه نشته دی، خو محل به یو وي. حرثکم هغه ځای د کرواندې ته راشي چې دې له مراد مخکنۍ حصه مراد ده. حدیث بخاری مسلم ترمذی نسائی ابن ماجه ذکر کړی دی. وبي قال حدثنا عبد العزيز بن يحيى ابو الاصبع حدثني محمد، شمر حدیث دا 2023. عبد الله بن عباس وي ان ابن عمر والله يغفر له، ابن عمر رضي الله بخنه كي او هم خطا شوي دي، انما كان هذا الحي من الانصار وهم اهل وطن مع هذا الحي من يهود، يو قبيله الانصار شي اغيو بوت فرستو داغی تعلق د یهود سره، وهم اهل کتاب او دا یهود اهل کتابو، وکانو يرون لهم فضلا علیهم فی العلم، دغی قبیله د انصارو فضیلت ثابتولو دغی یهود لرا په علم کې چې دی اهل کتاب دي. نفکانو او دا قبیله د انصارو اقتدون بکثیر من فعلهم، اقتدا بکوله په ډیرو کارونو کې دي، وکانه من امر اهل الكتاب او یو حکم د اهل کتاب دو
اللایت النساء الا علی حرف دی براتګ نه کو زنانه وتا مگر په یو طرف باندې دی بصری یو طرف باندې راته کوله چې حالات د استلقاء له وذالک استر ما تكون المراه او دابا ډیر پردیو والاو زنانه لره او پټون کې به زنانه لره وذالک استر ما تكون المراه ندابل فرديو نفكا نحاض الحي من الانصار قد اخذوا بذلك من فعلهم دغي قبيله د انصارو هم دا طریقه اختیار کړله او دا طریقه دیونه ذکرله وكان حاض الحي من قريش يشرحون النساء شرحا منكرا او قبيله د قريش چې دیو با وضاحت بکاو دیو د زنانو سره شرحا منكرا وضاحت ډیر منکر ويتلذذون منهن خوان باخسته دیونه مقبلات و مدبرات مستلقیات مخامخ رستو او طریقه دی استلقا باندی چه مخامخ پریوزی ار قسم پایده بی دیدینا اخستلا ويتلذذون دی قریشو با خوندون اغسل زنانونا پا حر طریقه باندی که مخامخ باو که رستو باو که مستلقیات باو فلما قدم المهاجرون المدينه قال جرال مهاجر مدينه تا تزوج رجلهم نکاو کړه یو سړی منهم د دیونه د زنانه د انصار سره نبذحب يصنع بها ذلك شروع دغه د دینه پیداوالی په دې طریقه باندې نو دغه قریش دغه انصاری زنانه سره نکاو کړه او مهاجرو شروع چې دینه پیدا واخلي په دغه مختلف طریقو باندې نفان کرده علیه د خزر خبرین انکار وکړلو وقالت ولم انما كان نؤت على حرف فصنع ذلك من ترات کې د لشی په یو طرف باندې مختلف طرفونو باندې نه کوته دا کار کې وکا کو نه ډړو کا زمانہ منسو کا ډړو کا حتا شریع امرهما تر دې چې خور شو خبره دی دوړم ورسې دا خبره رسول الله ته الله تعالی دا نازل کو نساؤکم حرف لکم زنان پسل استاسو تا راشق پل پسل پا کم طریقه چگو خی مقبلات و مدبرات و مستلخیات مخامخ طرف نراتک کئی رسو طرف نراتک کئی خو محل بیووی پا هر طریقه بانی راتک کولی شی خو محل بیووی یعنی بذالک موضع الولد شی مراد پا دیسرا اغزید ولد مراد دی دغزید ولد تا زید ولد تا راتک کولی شی خو پا مختلف طریقه باندی خو محل با یوی محل بسوی یوی علماء لیکي چې دا حدیث هم دلیل دی په دې مسأله باندې چې زنانه تراته کول صرف په قبول کې دي مخی طرف کې رس طرف کې تراته کول ناروا دي یو محل یو دی مختلف طریقو باندې تراته کول شي امام نووي لیکي چې اتفاق دی د تمام علماو په دې مسأله باندې چې جما کول د خځې سره په دبور کې دا ناروا ده دا شرعا جائز ندا باب فی اتیان الحائض و مباشرتها باب دی وہ سوال ختم مسئلۃ الباب دا چکر زنانہ بیمار کڑلیش داغین منفعت او فائدہ خستل جائز دی لیکن جما ور سرا کول ناروا دی بل زنا فائدہ او منفعت اخستلیشی فراک اسکاک بور سرا کولیشی کور کے بلزان سرا وسولیشی لیکن جماع کورواله د بوسرا نشکوله یهودو طریقه دا وا چې کله به یو زنانه باندې د میشت بیماری راغله دی به د کورنا بهر کړله یو کوټه د تورتم کوټه به ولوغت راکی به واچوله خوراک به ول سره نه کولې وزي سکل به سره وزي نه کول جماع به ور سره نه کوله د حیوان غوندې به وته ډوړی ور کوله د ظلم او زیته به ور سره کوله رسول الله صلی الله علیه و آله مسئله کی تفوش کړی شو الله قران کریم کی د آیات نازل کړه چې ویسالونک عن المحیط قل وعضا فهلا د حیض کی بیماری ده د بیماری ګندګی ده تاسو تراتګ مکوي جما کورواله سره مکوي لیکن د ځان سره په کورونو کې وسوي واصنعوا كل شيء غیر النکاح هر پایده ترن اخلا سوا د جماعنا او د کوروالینا جماع کورواله سره ناروا دی نور هر قسم پایده د دینه اخستلی شي جائز ده بابن فیتیان الحائزی باب دی بیان دی راتک کول حائزی زنانتا او دغی سرا یو زی
پریوتل شرعن دا جائز دی. مطلب دا دے چې راتګ حاجز زنانه ته بغیر د جماع نه دا جائز دی. تقبیل مقبل قولول مقولول شي نور فائدې ته اخیستلی شي، دغه سره په بستره کې فریوتلی شي، مشکل نشته. وبقال حدثنا موسی بن اسماعیل حدثنا حماد اخبرنا ثابت بن نانی شمیره د حدیث دا 2015. انس ابن مالک وی ان الیهود کانت یقینا هو یهود اذا حازت کله بچ حیزه شو دین زنانا اخرجوها من البيت ذکر نبی اشڑلا اخرجوها من البيت ذکر نبی اشڑلا ولم یواکلوها دیو بدغه سره خوراک نه کولو ولم یشاربوها سکل به سره نه کول ولم یجامعوها او نبی سره جماع کوراله کولو فی البيت پکور تپوس به شو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه عن ذلك دلی فبارک الله تعالی سبحانه پاک دی الله د شرکاونا وتعالى وجدس دا یاد نازک چې وسالونک عن المحيط ته پوس کې دیو تانه پیغمبره په بار د اس کې قول وې دا غندګی دا ډړو کې د زنانو نه پال د اس کې رسول الله فرمای جامعهن بالبيوت جامعهن او سوي دیو لرا ځان سره په کورونو کې کورنه مو شړې لکه يهودو چې دا طریقه کوله وصنعوا كل شيء غير النكاح کوي دی دیو سره ارشه سوا د جماع لا خوراک اسکاک کولولو لاس لگولو ډډه لگول دغه سره ټمور جائز دی سوا د جماع او د کوروالینا. نفقالت اليهود واليهود ما يريد هذا الرجل نغړی دا سره چې پری دیوشه من امرنا د دین زمنا الا زم مخالفت کوي پاغي کی په هر خبره کې زمنګا مخالفت کوي په هر کارونو د دین زمنګ کې دا مخالفت کوي. نرار اسید ابن حضیر او عباد ابن بشر رسول صلی اللہ علیہ وسلم تابع اللہ پیغمبر ان یہود تقول کذا و کذا یہود دسی دسی وی چې دا پیغمبر زمون په هر کار کې مخالفت کوي او زمون د دین د امور کې مخالفت کوي نو کو پوره مخالفت ورول نه کو افلا نن کې هن فی المحیض ول جمعنا بکو د دوسرا په حالات د هیز کې چی پورا مخالفتی اکڑلیشی دی یهودو فتماع عرا وجو رسول اللہ سلم بدل شمخ در رسول اللہ سلم تردی چی من گمانو کو چی پیغمبر غصه اکڑا پا دی دوڑا بندی فخراجا دوڑا وطل پستقبلت هما حدیتون من لبنین مخاموشو دی دوڑا سرا یو حدیا چی اگر اولیشو لرسول اللہ سلم تا چی من لبنین دو شدونا اولی کل رسول اللہ سلم پا دیو پسی سوال جواب ورشد دو کسان بی تراوری فظننا من گمان اکڑلو انه لم یجد چی دا پیغمبر ندی غصا پا دی دوڑ باندی من دا گمان اکڑلو چی کلی وافس لل من تفتح اولا گی دلا چی پیغمبر پا دیو باندی غصا ندی پیغمبر سا ندی غصا ندی نو دی حدیث نامسل روو تلا چی دا سر علماء رای هم دادا چی دی دینا حر قسم پایدا منفعت آخستری شی سوا د جمع او د کوروالینا چې هغه به ورسره نشي کولی. او بي قال حدثنا مسعود حدثنا يحيى عن جابر بن صبح شمره د حدیث دا 2016. عائشه رضی الله عنها فرمای كنت انا ورسول الله صلى الله عليه وسلم ومزو او رسول الله صلى الله عليه وسلم چې دوړ بشپکه ولا في شعار الواحد په یو جامک په شعار الواحد په یو جامک وانا حائض طامس او زب بیمار او ما دا تامیسون دا حائزون پا مانا باندی و تاکید دی دا غیر فارا زبا بیمارو پا ان اثابه من نشیئن کچیر تا و برسی دا غیر تا زما نا سیوشی دوینی اغزی ببینزو ولم یعدوه تجاوز بینکو دا غیر زینا کچیر تا اغیر جامعی تا بز زما نا سیوشی گورسی دو نا غیر ببینزو او بی بی رسول اللہ سلام پا اغیر جامعی کی هم کولو حدیثی دی. مقصد حدیث دال مراد الحدیث مسله معلومات شولا چې ته حیز زنانه سره د غسر ود کېدل په یو بستر کې جائز دی. یو بستر کې خزو خان اگر حیزه هم ده نه د غسر ود کېدل شي. او بي قال حدثنا محمد بن علا ومصدد شمره د حدیث دا 2015. میمونه بنت حارث وی چې رسول الله سلام کان وی ذا اراده شکل بیرادو گا ایو باشرا امرات من نسائی ہی چی ڈڑو لگئی او ملاوشی دخپلی یو بی بی سرا
او په دسې حال کې چې هغه به بیماره وه، امرها رسول الله سلم باغې ته حکم وکړو چې ته لنګ اتړه، قوي لنګ د بدن نه اتړه، او ثم یباشرها، بیا به رسول الله سلم د هغه سره یو ځای ډډه ولګوله، مباشرت به ورسره وکړه. دا حدیث هم صحیح بخاری مسلم ذکر کړی، باب فی کفارت من اتا حائزا. مقصد د دې باب دا دی، او باب شمیره ده 340، کوم یو سړی چې خپلې بیبي ته راتګ وکړي په حالات د حیض کې، نو په ده باندې کفاره مالی شته دی که نشته. د ابو سلیمان خطابی لیکي چې د اکثر علماو رای داده چې په ده باندې کفاره مالیه نشته دی، صرف توبه وباسي، ګنه کړی دی، جرم کړی دی، او توبه وباسي. دا د رای د اکثر علماو ده. ای وایي چې دا حدیث په دې باب کې چې کوم دی، دا مسترب دی، متنن هم مسترب دی، سندن هم دی، مرفوعن هم نقل دی، موقوفن هم نقل دی، مرسلن هم نقل دی. لیکن د بعض علما رای لکه د حسن بصری، سعید بن مسیب، او دارنګي د بعض علما رای دا ده چې په ده باندې کفاره مالیه شته دی، کفاره مالیه پیشته، چې یو دینار یا نصف دینار به ورکي، یو دینار یا نصف د دینار به ورکولی شي. او هغې دا حدیث حسن ګڼي، چې دا حدیث دی حسن دی، صحیح ورته وایي، حسن او صحیح ورته وایي. دارنګي امام البانی هم دا حدیث ته صحیح ویلی دي. باب فی کفارت من اتا حائزا، وی قال حدثنا مسدد، حدثنا یحیی عن شعبه وغیره عن سعید. شمل حدیث دا 2018. مقسم نقل کی دا عبداللہ بن عباس نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا، فی الذی فبار دا شخص کی یاتی امراته، شرائش پلی زنانا تا وہ حائزون دا بیماری، قال تصدق بی دینار، یو دینار با ورکی یا نم دینار با ورکولیش، یو دینار یو اشرفی یا نم اشرفی ورکی. وبی قال حدثنا عبدالسلام بن متحر، ابو الحسن الجزري نقل کی دا مقسم، مقسم نقل ابن عباس نا، قال اذا اصابا ام پی دم، کل چی اورسیگی دی خزیتا اول حالات د وینې کې چې نوې حالات د وینې شروع دي، او په هغه وخت کې ورسره جمع وکړله، فدینار به یو دینار دی. و ان اصابه فی انقطاع دم، وینه وردیدلې ده خو ورځې لا پوره نه دي، او د جمع ورسره وکړله، نو به نصف دینار دی. دا حدیث دی، موقوف دی، موقوف روایت دی. با ما جاء فی العزل، عزل مسله راوړي په دې باب کې، شمیره د باب د یو کم 50. عزل دی ته ویل کیږي، علما لیکي، ایو جامع فاذا قارب الانزال نزع، ورواله کوي د بیبي سره، کله چې د انزال کیږي نو بیا خپل اندام محسوسه بحر کی، او انزال بحر وکي. دا جایز دی خو جایز نه دی. دې باره کې دوه قسم روایتونه دي، خلاصې دا ده. انزال په نیت د علاج باندې، چې سړی غواړي چې زما ماشومان ونه شي، او په نیت د تدبیر باندې چې زما ماشومان ونه کړلی شي، دې وجه نه چې زنانې کمزوري ده یا بل مشکل دی، نو لهذا جائز دی. ځکه احادیث ته جواز هم شته دی، لیکن چې عزل کوي په نیت د مقابلۃ التقدیر، چې دا مقابله د تقدیر کوي، نه به جائز نه دی، بے جائز ندے. وبی قال حدثنا اسحاق بن اسماعیل طالقانی، حدثنا سفیان، شمار دہریس 2018. ابو سعید نروی دے ذکر ذالک عند نبی صلی اللہ علیہ وسلم، رسول پر منجلس کی دا عزل ذکر کرش، رسول اللہ فرمائل فلما یفعل احدکم ولی کی یو کستا صداکار، ولم یقل دینی دی ولی چا فلا یفعل احدکم دکی دا کار یو کست، یعنی صراحتن پیغمبر د دینه منع نه دکړي، صراحتن پیغمبر د دینه منع نه دکړي. فانه لیست من نفس مخلوقت، یقینا شاندار نشته یو نفس چاغه مخلوقت چې فائدې کړلې شوی، الا لو خالقها، مگر الله فائدہ کون کې دا غیر. فانه لیست من نفس مخلوقه، هر نفس چې فائدہ کیږي دا د الله په تقدیر او اراده باندې کیږي. که سړی عزل وکي او کوونی کی چې الله اراده د هغه د تخلیق او پیدا کړی وي، هغه به پیدا کړي. فاینو کړه نشان دا دی، لیس من نفس مخلوقه، نشته دی ونه بس پیدا کړی شوی، الا الله، مگر الله پیدا کوم کی دا غلې. قال ابو داود وی قضا دا ذات شده غلام د زیاد دی. علماء لیکي چې د دې حدیث نه
قراحت معلوم کړلی شو چې عزل مکروه عمل دی او دا رای د واضع علما هم دا دادی صحیح دی. امام مسلم ترمذی ابن ماجه مسلم او نسائی ذکر کړی دی. وبی قال حدثنا مسلم بن اسماعیل حدثنا ابان شمر الحدیث دوز درا یوسر ابی سعید خدری ان رجلا قال یا رسول الله شنو ته پوس کو رضا الله پیغمبر ان لی جاریا زی وین زرر وانا اعذر عنها او زداغینا عزل کوما بدگنم ان تحمل چغه حمل واخلی بک خدمت نشکوله او ز پاره باندې خدمت کوم نوین زمه دا نزو سرا کوروالیکم عزل کوم ز اراده کوم اغس و انا اريد ما يريد الرجال او ز اراده کوم دا اغس چ اراده کی خلق ان جما سرا کوم و ان اليهود او يهود حدث بيان کی ان العزل يقن العزل موعوده الصغرى موعوده الصغرى جمدی خخول دی د جنی خواړه دیتا موعوده الصغرى وای موعوده دا معنا اغه جنی چاغه په جمدی په حور باندې حق کړلیش. د عرب طریقه دا وا چاغه بلورګانی جمدی په خور باندې دوبولی ندیتا عزل تا اغه موعوده الصغرى وای. رسول اوله کذبت یهود دروغ و یهود لو اراد الله ارادوك الله تعالی چې پیدا کړی لرم ته طاقت نه لري ان تصرفه چې تی وړی غلرم. دا حدیث دلیل دی چې عزل جائز دی لیکن ما تاسو ته مسله بیان کړله چې په مقابله د تقدیری کې به جائز نه دی او لا سبیل تدبیر والعلاج دا جائز دی. لا سبیل تدبیر والعلاج جائز دی. او بي قال حدثنا قاسم بن مالک شمره دا حدیث دا دوزر یوسل دو اویا محرز وی چې دخلت المسجد ز داخل جون جماعت تا ماوی دا بسعید خدری زکینا سلام دای سره ما تفوسو که داغنه دا عزل پبارک چه عزل جایز کو جایز نه لري. قال ابو سعید فرمایل خرجنا مع رسول الله سلام او تو مونږ د رسول الله سلام سره په غزوی بنی مستریق کې مونږ رسول الله سلام سره لاړلو فاصبنا سبی من سبی العرب ورسیدلو مونږه هغه قیدینو ته د قیدینو د عرب نه شوقم پیدا شو زنانه اوت که موده دیره تیره شوله او اگده شو پا منگ بانده لونتوب العضبه لونتوب سخ شو پا منگ بانده لونتوب نو احببن الفدا منم پیدا شوله ده جمع کولو سرا ردنا اراده اوکل منگا چه عزلو کون سمه کولنا بی منگو لا چه عزل کو او رسول الله سلم بینا ادورینا دلده که موجود دیده منگ بیند که چه منگ تپوسو کو داغینا نمنگ داغنا تپوسو کو. فقال ما علیکم الله تفعلوا ما عليكم نشته پتا سو باندې ان تفعلوا چ تاسو وکي. امام نووي دي دې سمانه کړل ما عليكم ضرر في ترك العزل نشته پتا سو باندې ضرر په پرخدلو د عزل کې نشته دې ضرر پتا سو باندې په پرخدلو د عزل کې زکه چې ما من نسمت كائنه الى يوم القيامه حيث يغروه تر قیامت فوري نشته دی الا وهی کائنا مگر هغه به موجودیدون کی یو روح چې الله اراده وکي د هغې د موجودیدلو نه الله به یې موجودوي. نو بعض علما وایي چې ما علیکم الله تفعلو کې لام زائد کا نشته دی تاسو باندې اس ضرر ان تفعلو چې تاسو دا کار وکي بې دې نه جواز ثابتېږي. او بعض علماو دا معنی کړې چې له مخکې به ته وکړله نشته دی په تاسو باندې ضرر په پرېښودلو د عزل کې. وبي قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه حدثنا الفضل بن دوكين شمره دا حدیث دا 2003 اویا راوي د حدیث جابر دا جابر وی جاء رجل من الانصار رالي وکاس د انصار رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل اے د الله پیغمبره یقینا زما وین زده اطوف علیها زو سر جماع کوم بدګنم چ حامل شي قال رسول الله اعذر عنها عزلوكا كنت غواري داغينا فإنه سيأتيها ما قدر لها فإنه اقنشان داده سيأتيها رازي بديتا ما أغس قدر لها چه اندازك للي شوي دي دل فارا ندي حديثنا هم جواز عزل ثابت کرلش. أبو سليمان خطابي وي چه ددين هم معزل جواز ثابتيگي. حديث سيدي مسلم دادي ذكر کرده. محترم مسلمانانو ورونو زمن درس نن پای ته ورسیدلو او الله دې تاسو له اجر
او عوضونه او خسته بدلی درکی چې تاسو د موږ سره د اول نه تر اخره پورې وقت واخیستلو او مسایل هم واورېدل او د رسول حدیث هم واورېدل. الله دې زموږ استاسو ترمنځ دینی سلسله قائم وساتي، د قرآن او د سنت ویل جاری وساتي. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا الله واستغفرك واتوب اليك. تبعزنا توفرنا دي تلور كرل لدنيانا دسبر لي رنگين سحر شوم دي دشر كتش كديشوي پنبيانو كي سردارا زمن خوبا پیغمبارا مغنوالي دستالارا زمن خوبا